وی وینو سترګې دې خسته دي قربان دې شمه زه زای دې راته خای چې ملمه دې شمه زه وی وینو او کبابي خبر شو بیا الله وام د بابي دا نوم ماخ لا غره دې واغست رین راغې وی وینو هغه کس غو دې بشي هغه ګوره ریکارډینګ نه چالو دې ها چې دا اوس مې قصه وکړلو ستا د لاسه وي زمانه خزه لاړو مینتونه کې زما کال والا زما کال والا بیا ماته وي ستا د لاسه زما ښځه لاړو خدای پاک نو زه څه وکړم نه موږ نه خو ځي نه انشاءالله خو لکه دوه پیرې ستاسو لایب ته راغلی او دوه پیرې کال لاشي بدماشی بدی کڑو کنه پاکستان کې خو خلک بدماشیان دي کې بدماشی بدی کړی سره ده نتلو خا غزل را توا سردار سړی د سعودي شین مجرات ها ها دا مجرات څه ته وای دي څه مطلب دی سنگل دا سه لکه داته چې اوس مجرات دی وای پینش تدې ځکی سنگلی ها ها حد اخ که مونږ په پویو مونږ ان پړ یو کنه مجرات دا دا اوس ته دی وخت مجرات دی وادی پردیس کی مجرب مجرب کال میں چی سنگا واغس تو کنا نو ماتا بھی میں بھی مجرا ہو نا میرا بھی کال اٹھاو مجرا نہیں مجرد مجرد ہاں صحیح شو میں زبستا اس نے تاپوس کم چاہا مجرد پہ کلا سے شیدہ خوبے اور ڈراما ہوئی دا واقع لیا مجربا نقصہ مجرد مطلب سنگل سنگل بوائی خواہ خواہ صحیح شو صحیح شو صحیح شو نا زمان الحمدللہ پینزہ ماشومان دی الحمدللہ لکھائی نو خپل خپل شیر شاعری ولیکي چې ویډیو غاني درتا وکم او مجرا پکې اونې لیکي اسنه چې بل کس پکې وی مې مجرا هو مې کې لیے ویډیو بناو جی اوس وای قربان اوس وې مې ما یو پخیت په زمي سو شیر لیکلی دی پوش جی دا ورته ورډاله کوم پوښو کچ تک یو ورو ورسید ورته یا خدای الله سم و پادار کا یا دی الله سم و پادار کا او یا خدای الله چیرته مردار کا دا چاته وای او یا دی رب د یا دی رب د سکور پشان تور کا دا غی ته وین کنه یا دی رب د سکور پشان تور کا او یا دی رب د یا دی رب د سکور په شانتی تور کا او یا دی رب د سپی پرنس بیمار کا او ته سید دل سوز د جون رنا نشوي ت
ته هسې د دل سوز د ژوند رڼا نشوي، الله دې د پنځم چته گزاره کا. الله دغه شعرونه د هغې ته الله ډالۍ. الله ولي خیرې مه کوه، دومره ظلم، خیرې مه کوه، بس ولي دومره ظلم، دا ورته دومره ډېر ظلم. د سوخته دا لیکلي په زړه پوه زخمي، شوي. زخمي دي دا په زړه. یو مجاهد خو نه دي کنه په زړه زخمي. سردار هر کله به جمال کوټه ورکو نور تک. کو چاد مانے رہے ہو ہر کور کے خوشحالی وے، ہر کور کے با ہر کو خوش خادی و خوشحالی وے، ریوڑائی وی شیر نئی وے، ز سمرلی ونے وم ت سمرلی ونے وے، جز کل ظلمے وم او ت کلا جنئی وے، ز سمرلی ونے وم ت سمرلی ونے وے، چز کل ظلمے وم. ار کلی کی پریانو اکثر پکی اندوانو زمنگا ماما گانو، ار کلی کی پریانو اکثر پکی اندوانو زمنگا ماما گانو، یو بدری جمالا سلوری سویلی وی، ز سمرلی ونے وم ت سمرلی ونے وی، چز کل ظلمے وم او ت کلا جنئی وی، ز سمرلی ونے وم ت سمرلی ونے وی، چز کل ظلمے وم. لا وسمستا عزیزم تر اوسه یو مخیزم په غاړه دي تاویزم، لا اوسم ستا عزیزم تر اوسه یو مخیزم په غاړه دي تاویزم. نو سپنا واوره ښه، نو زه ډېر ساده باده وم، سپنا ته ډېره جنګیالی وې، زه څومره لیونی وم ته څومره لیونی وې، چز کل ظلمے وم او ت کلا جنئی وے، ز سمرلی ونے وم ت سمرلی ونے وے، چز کل ظلمے وے بس وے نو ز سمرلی ونے وے ز سمرلی ونے وے ډیر ز سمرلی ونے نو 50%. وې زه څومره ظلمی وم سپنا او ته سمه بوډۍ وې، تر کومې زمانې وې ته سمه بوډا وې او زه سمه پیغله جینۍ وم کینغلی. دا خو یې ډېر ساده باده مو وې، سپنا ته ډېره جنګیالی وې. او ظالمانو تاسو یو کس راشي ته شیشه کوي او ته جنګیره کوي. او نه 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 الله دې نه کوي، ماشاءالله یو شاعر چې راشي کنه هغه ماته جنګیره کوي والا شعر وایي هر وخت. ښه نه نه ار انسان خدای خپل پیدا کړی دی، مانا نه قربان نشم راړه ماته کړی دی بولونه دا په دې کې لوړ بس کله یو کنه چې بیا نو کسان دې خلک انتظار کوي او دې ګیږي ځکه نور راخی دي، ک نور راخی دي، نو ک نور راخی دي مونږ به کوشش صحیح ده خپانه نشم، مانا قربان نشم، مانا صحیح شو خوشاله اوسې مانا. هاو کنه زمو ټیم ډیر اوسه یا خلک به غوړې راځي ډیرو کې شو نو کې غزل دروې شغو مو پوه شپې. جی جی ته ډالې کړو سب کلتا ڈی کسان راش جانا نوئی ورز دی دن دنو سبا بنوی دی دنو نا راش جانا نا راش جانا نا ورز دی دن دنو سبا بنوی دی دنو نا راش جانا نا او جانا نخپل وطن تراشا راشا جانا نا اے جانا نخپل وطن تراشا راشا جانا نا او راشا جانا نا او کا خلق ډیر دینو
او پی آباد دی خپل کورونا راشا جانانا راشا جانانا وی ورځ د دیدندنو سبا بنوی دیدنونا راشا جانانا او خلق د خاورو ناصر جوړ کی راشا جانانا خلق د خاورو ناصر جوړ کی راشا جانانا اے راشا جانانا او زبد قسمتنو او سر زر خاوري کوما راشا جانانا راشا جانانا وی ورز د دیدندنو سبا بنوی دیدنونا راشا جانانا راشا جانانا ورز د دیدندنو سبا بنوی دیدنونا راشا جانانا زما د خپلو نظر تور دے راشا جانانا زما د خپلو نظر تور دے راشا جانانا او راشا جانانا او ما تای هر زای کی ازغی کرلی دینا راشا جانانا راشا جانانا او رز د دیدندنو سبا بنوی دیدنونا راشا جانانا راشا جانانا وی ورز د دیدندنو سبا بنوی دیدنونا راشا جانانا السلام علیکم دیکھا دیکھا لگا السلام علیکم وعلیکم السلام بخنه غوانم تاسو ډیر انتظار کړی او تاسو زما خیال او تاسو کمنټونو تم زما خیال ډیر ډیر مننه جاوید صاحب आवाज ډیر خوله دي ماشاءالله ډیر زیات خوله आवाज دي بالکل کوشش استاد داشین مجرد دیکھا دا ډیر سلور ائیډیا نو باندې کول ډیر خپل आवाज دی وای وای نو وای وای نو وای وای نو وای وای نو دا کو تاسو پر تاسو وای یار چې څه درنځ د کو غره رات نه راځي دا پاس مال کوي چې څه مثلا جی جی په دې تام یو غزل ویلې یو راګی نه راځي د سره سیګنالو مساله دا کولی راګی نه راځي کوشش وکړه تما ته سو کې دا ول در سو زار ټیم چې ته یې کول والا ما چې سو کې اته ستار عمره هغه غره باپیونو پته نه لګیا خو بوستل او ډیر وو خوشو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قربان دې شم پخ جان اور پر جان څنګه خیر جوړه برابر جاوید بھائی تاسو څنګه اشعر دې شکر رحمان ولا دنوا دلا دې څونه کتون کې ټول ته سلامونه اونې کې هره قربان دې شم مننه جی مننه رباب دې ونه کول یا رباب رواه رباب خیر دیرا کې د زغ گاډ کم دی په کې هغه بس لسل پیره به میرا غس دی غزر نه کوي دی دیرا کې د زغ دی په کې خا مشکل نشته پختون جان خپل ټپا غزل شیر میسج سم راوړي ډالای کوي مشکل نشته بیا تاسو خپل کار وکړئ قربان دي شم غزل ته وکم غزل ته کوم هغه وګ ته کېږي جوشن باندھ راگلے
سترګو لا مې اوخه په جوشونو باندې راغلې وینې مې د شونډو په سرونو باندې راغلې او خوش د سنغړ مشهورا په ګدر شولا خوش د سنغړ مشهورا په ګدر شولا چې کلا ورل پیغریس لالا سونو باندې راغلې چې کلا ورل پیغلس رالا سونو باندې راغلې ستر ګلامې اوکې په جوشونو باندې راغلې ستر ګلامې اوکې په جوشونو باندې راغلې وینې مې د سوندو په سرونو باندې راغلې دا احسان دینا منم تاور کپ چرال ماوے دا احسان دینا منم دا خوت د نور س پخیا لونو باندے راغلے دا خوت د نور س پخیا لونو باندے راغلے ستر غلامے اوکے پ جوشونو باندے راغلے ستر غلامے اوکے پ جوشونو باندے راغلے وینے می د شونډو پ سرونو باندے راغلے او خاور ټولوی جوړ کرامتا لیونے شولے خاور ټولوی جوړ کرامتا لیونے شولے دا خو ته د خپل یار په پلونو باندے راغلے دا خو ته د خپل یار په پلونو باندے راغلے ستر غلامے اوکے پ جوشونو باندے راغلے ستر غلامے اوکے پ جوشونو باندے راغلے وینے می د شونډو پ سرونو باندے راغلے دا آواز والی ڈبل آواز ڈبل اشتینر پتن لگی رنگ وتر آغے کسنگ بس ما تارنگ رنگ ور ترا لو کنا زکچ نیما کی کٹ بالکل کالو نہ ک کسان چ وری را والا بس خبر چ من کو وینا کو نہ ختم جو ټول السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته جاوید خان دے او یم جانا نا ہسی پہ ظاہر پہ مستے او پہ خندائے ما جن میں دا غمونو سمندر پہ مخ کڑے دے اللہ زما خبر دیو استاسو سارے کسان ملگیری تلگیری لگیری گپ شپ لگی ولڑے رخی ٹپی غزل شیرون ہم وے نو اللہ چرا شو نو ڈر خوشحال شو انجوائے ہو کو اللہ نور ہم دزلا نہ خدا خبر وے او دے ملگیری دے خدا گاول بالکل ا زب درتا غزل خدا اس نما ڈیرے ویل شیرون مرتا ویل خیر دے بیا بدرتا ویما ملگیری ناس انتظار بکے زما ملگیری دے وقت گوری بدرنگ خلق چن نوی درته وې مچ سمې نوی ویل هغه تاسو نه یوریدل هغه به درته وې ما جی نو هغه د مینې نه منکر دی راشي او مطلب می داد چې دلبر دی راشي هغه د مینې نه منکر دی راشي او مطلب می داد چې دلبر دی راشي او سامي وزي چې په آرام وزي د کورجن لالي خبر دی راشي او زده جون د چارو وته یم مالک مرګ رازینو زر دی راشي او گل گل زوانی می انتظار او خوڑاو زما ورک شوی مسافر دی راشی های های او زما شوخی زما په ذات کی قید دا او کفا اختر رازی اختر دی راشی او زلی ونی به مړم ستا لغما زلی ونی به مړم ستا لغما باور می نشی چې دلبر براشی او هغه د مینې نه منکر دی راشی او مطلب می داد چې دلبر دی راشی نو کله برازی داس حاضر دماغ یخ مازغ دی دی زکی چو دیر زر پویگی پوشم پی
دا خوڑی رخب ہوئی او بیا دی بل هم ڈالی وی چی تو چی نئی دا جون کار کولی نشم تو چی نئی دا جون کار کولی نشم راش راش انتظار کولی نشم او زندگی زما دا وس خبر ندا زندگی زما د وس خبر نه ده زه مجبور یم انکار کولی نشم مخامخ راته قاتل به سر ولاړ دی شمه کنه مخامخ راته قاتل د سر ولاړ دی خو انسان دی چې گزار کولی نشم او سلامت ګودر په بیه رانه واړي ته سودا د یو چینار کولی نشم او سفنا سفنا پټه مینه مې هم پټ امینه می هم داسې پټ خدا زړه می غواړي خو اظهار کولای نه شو وای وای نو اظهار مو کو نو سپنا به زندگی ته پدا انجم سب وکا کنه ډایرک باغاله جمال کوټا را کوي ا وای دا وای وای زندگی به پدار کړم صبر وکړه زندگی به پدار کړم صبر وکړه ستا نه پرت بستا په کار کړم صبر وکړه او خپل پردو ته به پخپل دی پیغور شي خپل پردو ته به پخپل د پیغور شي تو متونه به د کار کړم صبر وکړه او چې علی ته د پکوم نظر کتلی چې علی ته د پکوم نظر کتلی دا نظر به د انګار کړم صبر وکړه پخکلی نظر ډیر ښه پخکلی نظر یو ته کتلی مننه علی جی جی جاوید وای چې سپنا غتا اوریدل هم نه اوس به بیا چې زوړ دی راته وی خو زه د ملګری ته به وایم وای چې خپل دی او کفر دی دی مړه ورکتی شي خپل دی کفر دی دی مړه ورکتی شي او ګل دی که ازغې دی مړه ورکتی شي او چا چې په جړا باندې غوښتلمه اوس وی لیونی دی مړه ورکتی شي او چا چې په جړا باندې غوښتلمه اوس وی لیونی دی مړه ورکتی شي او مینه هم د سره پکې نه کوي داسې زمونږ زی دی مړه ورکتی شي او ننګ او پښتو دواړه چې کوي نشي او زوړ دی که زلمی دی مړه ورکتی شي او شکر دی مونږ خو شکر دی چې خدای لرو په سر باندې او بوت چې د چا خدای دی مړه ورکتی شي او خپل ځان یې په خپله باندې سپک کړلو دا څنګه سړی دی مړه ورکتی شي او دا خو مې خیر رقیب ته مې ووي زه تا ته نه وایم خپل ځان یې په خپله باندې سپک کړلو دا څنګه سړی دی مړه ورکتی شي او مړه د رقیب به درته څه وایم بڼ کې کوږ لرګی دی مړه ورکتی شي او زار شمه د کلي نه چې ښکلی دی زار شمه د کلي نه چې ښکلی دی او خار کې خلوګی دی مړه ورکتی شي او ویل یې سبنا سر به پې نه خوږې دا رقیب خو سپی دی مړه ورکتی شي او ویل یې شاعران دلته کې نه راځي دا څنګ زیږی دی مړه ورکتی شي او بل به درته ووایم چې خبر شئ که چا واورېدلو شور په میکده کې جاویده لیونی خبر شئ وا بدرنګ بدرنګ ملګری ناز دي شاعران یا د بل څوک شاعري وایي یا د سندري وایي خیر ټول شوقیان دي خو کوشش کوي کنه چې نوی نوی چې یو ځل دوه ځل یو شعر وویل شو نو بیا بیا یې مه وایي ځکه چې هماغه دوباره ریکارډینګ کېږي یوټیوب دپاره دا ځکه ماته دا پته ولګېده چې دا خو ته نوې نوې خبرې مونږ لاړې نوې نوې شاعري راوړې نوې نوې سندرې ځکه چې راټول یوټیوب ته ځي زما دا حق به لکه په یوټیوب کې راځي خوشحالی کوا سیالیانی کوا زما وختونه د خاندلو نه دی او زما زما تصویر په اور کې وسوځه او ستا تصویرونه د سیزلو نه دي ستا نفرتونو چې راکړې را ته هغه داغونه د شمیرلو نه دي او بس خاموشي ښه ده ویلی نشم بس خاموشي ښه ده ویلی نشم زما حلونه د ویلو نه دي او دا لیونی چې په تا ډېر مینو
هلی ونه چې بتا ډیر مینو اوس هاغه سترګې دې لیدلو نه دي اوس هاغه سترګې دې لیدلو نه دي دې خزاب اگدس ایونی نه نه ها ها چې دوه کسان به په کول والم چې دې مینتونې کړې دي بس زم ستړي شوې ام لای په بند کم بیا او ولین کان د سوسو د بوم شیر د ته یو باندې کومه بس بیا در نظم سمه ده سمه ده ایونی پټانه ول وې زما د عمر خوشحالي دی یوړه زما د عمر خوشحالی دی یوړه د جانان غم زندگی دی یوړه او اوس د چا سترګې په ما نه خوخیږي اوس د چا سترګې په ما نه خوخیږي زما د ګل غوندې ځواني دی یوړه او کال دی پوره شو جدای کې سپنا کال دی پوره شو جدای سپنا زما د ټول عمر خانی دی یوړه او رب دی په ژوند چیرته خوشحال رب دی په ژوند چیرته خوشاله مت ال چې پرې خو د مستی دی اوړه اے دل سوزا ایو جانا جی سلام علیکم وعلیکم السلام سپنا خره رډو چوینه بیا ال چې سپنا سنگا پکال را واخله دا په ما چې چاله لیکلی سپنا يم چې خاګړه و چې وي دا وی وی نو ایو جان د مړه کسان ناس ته وی خینه شو کولې مال چې سخه کوم اس کوم یو کوس کوم زه سینه ستاسو په کوم مې سم وایو نو وای وی وای وی ما به در تخپل د نفرتونو زور خودلې وی کاش کوم درنه محبت در سره نه وي نه نه قربان ګوره تا تا خو سپته دا راغلی مثال خبرې دی وکړلی تا ته زما لای پته ولګی د استاد خبرې کیږي کوشش کوي ورځ نیمه کړه نغلی کول تا بل ملګری له موقع وکړه خو پدې کې مخفه کیږي پلیز کنه ګوره زه ته خبره کوم صحیح ده استاد خبره صحیح ده یا کال غستې یا نه غستې خو الله په موږ باندې ته میږي اخته یو وی وی نو دا میږي نو شاله کنه والله دې دې جان دې بس وي دا په بس یا تیرې څنګه جاوید بھائی تاسو ویل بس ته همدا خو ورځ یا تی کی دا یار چان مچان راته او چان می ګیان راته او دی چان پی ګیان راته او دی والله انتظار غوند روز انتظار کو غوند روز دې ما سپتن ته صحیح دی تاسو کار نه اخلي نو وینګه سوکو وی ایو جانا وی دا یو کس ته کی کمنټ لا کی وی خودی دې زغ واده کچ دغ نه بی غم شو او دې کمنټ بار بار ګورم خندار ازی کنا او ام دار ته بار بار کی خودی دې زغ واده کچ دغ نه بی غم شو لی ونی دې کړو وی تبا دې کړو سبنا چې واده شي بیا بلا یو راځي نا مجاګه دې خدای واده نه کوم بس یہ متی سوال نکړه دې منم نه والله دا زمو په سره په دماغ دا به یو داسي مجرد سره واده کوم کنه چې هغه بیا ما لایف نه نه منی کوي کنه نه دا خو مشکله غوړه ته کېده چې بیا لا یو راشي وی وی نو دا به مجرد دا سي غوړي ټیکټاک والے په کیو کورانو نه څنګه دا سي یو مجرد ګورم چې هغه سره خپلم ټیکټاک وی برداشت کولی یو خبره کوم خو لا لیدلی نه دی خو قربان او کنه دا یو کس وی زه تیار یم او دې کتو دلته کدی اوس ولي کا ویل کنه او اگ یو بوی زه تیار یم از وم دا کنه زه تیار یم مجاګان برابر تیار یا سینا چې مجاګات نه ده ځان وای چې زه مجاګات یم مجرد بل سو غرواله مون بکوش شو سید دم ټیم دې سٹارټینګ کې میسج کې یادلا کمنټ وکې زه شي سوک تیار دي ټیک ټاک والا سره واد کوم مو خو له ټوله نه مخ کې تابعدار خو خو ویلې نه شو دا ته ویلې کې کنه دا ته ویلې کې کنه مجردانو سوک سوک تیار دي سوک سوک واد کول غواړي زه او ګور او ته زه هم تیار یم سپنا ځان پسې به مسې دوبې د در وخت درولې او بیا به دغلته کې زیم نه راخې نو اوس بم د دې جن درولې او دغلته کې بیا زیم نه راخې وی وی نو الله دې دسی نکی اسې سپنا درسو مانو اے وی مړه ټول تیار دي ټول نه یو الک اسې وی کنه
هغه قراندازی په دې کې کومه یانه عزیز کې مالونو کې هغه باکس نه خي کاغذونه ټوکنه چې پکې خلک نمونه لیکیا چي کنه هي کسان دي کنه اے اسی نه چې دې څه قراندازی وکم چې ته بوډا مې په نصیب نشي را توبه توبه نا سپنا خدای دا سه روز نه راولي وي او کنه اس خپل نه نه زه دا خبره واپس علم نه کوم څه کار قراندازی چا تاون نه کې او کنه او چې دې څه کار وکم چې صاحب ور کدي نه یو الک ټوکان راوځي واغه مو ګورم بوډا وی یا واده شي وی نه نه زه ته یو چل درخه کنه جاوید بھائی ها جی زه ته یو خبره کوم دا څه کار قراندازی او کا صرف زمانه مو کې ولي کې بزه تابعدار ستا په نوم بیا غټ کاغذ واچوم بس خالی خلکو له بدوکا وکوم او ما کاغذ به تیر او چاتوم چې دی وګټل آی اوس ته دا کار خبره وکړه قسم مې بس بس ودي کته عادلا عادلا تاسو پاره کوم کاغذ ولیکم زه د په قسمت کې نشته کاغذ دا دی مونږ لی ونی کړو اے مجره دانو نه چې ما دا وکړو بیا ما پرې دی دی لایف تا ا کوم مجره دې چې ما پرې دی دی لایف تا ولیکای کنه چې زه دې پرې دم دې لایف ته دې ټیک ټاک ته دې پرې دم مونږ به در سره یو ځای کوو یو څه په دې شی کو شاعر کو ز ای ټول وی سپنا دې ټیک ټاک نه دې نه منی کو ګور سپنا زه ته خبر کوم کنه اسی ها اسی نه کې د قسمتونو خبرې نه کنه ولکه ارس ته بغاړه کې کده خدا ټیک ټاک نه دی ته بر تغاړه کې کنه ما وی وی نو دا وسې کې سپنا وی کو وی خو دا چې په دې جنو کې ملایان نشته ګینې مجردان بور پس بیا د سه منځونه کول مونږه به تاسو په لاړو کنه ما ته وستا د لاس ما نه خزه راو په سبا کې چې قصه کیسه نورې راوځي مونږ کوې دې نه کړې دې نه څه خبره ده قسم در ته پرم کومه تا غوښ دمو غوړي تیر په دې ته نه کېږي ایو جان اخر به می سوق تختوی بل کار نشته دې ما ته پته لګي هاي هاي نو مونږ باندې بخوري وړي دې زما کې لاندې مونږ دارم تا خلا چې په وخت په وخت د پیښور نه راوتی یم کنه وختي بچا تختولی و نه نه په خبر کې خو جنکه چې کوم خسته ما خسرې تختې د سې په ماشان او ته پیدا کیږي به ما خسرې او چته وي اے سپنا خلک وای وي دروازه چاته مخه نه شي په دغه شان دغه ته ولا پېښ زه دم چا کې قسم در ته خرم کنه سبا سوچا ته برم وګورم نه مخکې لاس کاله مخکې دا خبرې ډېرې زیاتې وي بس زکه خو مونږ دوبۍ ته راغلي دوبۍ کې ښه دی دوبۍ کې ژوند کوو ښه خاموشي ده زور زبردستي د چا سره نشته دي د هغه نشته په پېښور کې خو که سندرې وایي نو بدمعاشیانې ډېرې زیاتې دي خلک به درته وایي ته به ولې زما حجرې ته نه راځي ګانې به نه وایي بدمعاشیانې پکې سختې ډېرې دي سپنا دوبۍ ته درځم صحیح ده خو په شرط د یوې خبرې چې هلته ستاسو خواله زمونږ خواله راځي خوالا خوالا زا مالا صحیح خبر تا کوم وی ادله ناری تا باش وی ګوریا جاوید بھائی را پس خان جاوید بھائی تاسو خورا پس خان دی جاوید غرق شوی بس دی پای شران اوس جواب لازم زمنګ سنشت سقناز کډا پس زکا سپنا وی ټو وی ټول مینه ته زما شیرینه یو زده کړم مین پزان ګل په شان رنگینه او کله به زما شی ته ډیره تک سپینه او زده کړم مین پزان ګل په شان رنگینه
او زړه کې می اوسېږي تل تمې د زړه وینې او زه د کړم مین پزان ګل پشان رنگینې او ټوله مینه مینې او ته زما شیرینې او حسن د سانی نشتا ټولو کې حسینې او زه د کړم مین پزان ګل پشان رنگینې او ګرانې په مور باندې خډې رنیاز بینې او زه د کړم مین پزان ګل پشان رنگینې او او خکولی بالیوډ کی ته ایک نمبر کتری نه او ټوله مینه مینه او ته زما شیری نه او خوخه شوی بس نو بس داشته مینه ټوله مینه مینه دا بس زه نه وایم زه مینه یم محبت پسې ګرځم ماته خو زه نه وایم زه محبت پسې ګرځم کله چې ما تعلق پیدا شو دا غي نوم به وي محبت زمينه يم واو زکا چې زه خلکو ته وایم چې مینا کوي محبت کوي جنگ جګړې ما کوي نو زکا ما په دې اډی کې ملي کړي دي مینا محبت بس اپنا دا خبره هر څوک نه کوي خولي خلک خولي خبرې کوي او بس ته جګړو نه سنې کیږي زه همیشه په هر ځل کې چې لایف راشم دا خبره پکې خامخا کوم چې د نفرت نه اسم نه جوړيږي مینا محبت کوي بس زندگی دا اسم ختمی گی نو چی خراب ہے تیرے نو بس سخی تیرے کی دینا بلا خبر نشتا بلکل شیخ لالا دو ام زل لی چی انٹری کئی شیخ لالا دا دوارا مجردان دی کتوت تی خیجوی نو مو تر آواز کریچ شو پوی نیشو چی غیبت تیرا پسی اوکو کسی پات تی اوکو نو جاوید بیسی جو بیر لی نہ نہ بس لگی بے شک کی کنا وایم وتا صحیح ور صحیح ہے زمن مبارک ہو گیا ہو گیا جی شیخ لالا تے یس یس ولی کلو شیخ لالا دا بنا مزارا دان دی وعدہ کول غواڑی سپنا تاسو کار دے پسو ډیر ډیر مننه چې په کال را واغستل ما پلیز دا مزاح نه د خبرونه غلطه فائدہ و نه خلی مونږ دې ته کپ لګو تاسو ته چې ودیګه خوشاله شي مسافرې وي نو هیله کوم چې تاسو به زمونږ خبرونه غلطه فائدہ نه اخلي بالکل دې صحیح خبره ها ایوب جان او عادل درسوز جاوید ټول ملګرو څخه مننه کوم ناس چې څومره کتون کې دي سبا ته چې دا چا کالونه ما غست دي کنه تاسو خالي ډبل ټیپ کوي ځکه چې دا نور مجردان او غریبانو څخه ګناه کړی ده سپنا چې په الله یو راځي ما بل لازم مخلص صفا در کوي سپته لګی چې بل الک پیدا شي چې هغه تانم غښت بای نن داسی داسی بل امور جی نه روړې چې زمانہ غټ تا بای نشته زه بالکل په ورډ 1 نمبر باندې مونږه وی وی نو نو اوس پتا نشته چې 1 نمبر اوټو نه بدلتا چې اوټو نه د چا دی هم مکه وی ځم او 24 غنټه تا به دا سرنګ امتحان وی امتحان واخله کم دې نه کم دې چې سپنا په لاټري کې بدلو نه وځي نو د لاټري د پاره کوشش کوو اوکي ډي امننه دا لایف تاسو دې زمانه دې ان شاء الله په جو ته 15 پیټر نه پلو نه کول وو هغه د پاکستاني هغه اردو سپیکینګ والای هغه پښتو وی هغه افغانیاني هغه یو کس دلته راتللی شي زمونږ ملګری زمونږ ګورونه زمونږ دوستان خپل پیغام خپل میسج راوړي او ټول نه مننه کوم الله ستړي شي ام لاسونه مستړي دي نور بس ته خوځېدو نه ما جام کې غواړم یو خبر اوري بیا ځم یو خبر اوري بیا ځم زم یو خبر اوري بیا ځم نه ډیره مننه آ یو جانا وای ما سفنا افیشل دراشه یو منټ بس بیا ځم ها او بل سفنا افیشل چې کوم دی پدی باندې خپل خپل کمنټ کوي چې زه بیا تاسو ته ویډیو غانې جوړوم بس کټ کټ کېل تلګراشي بیا ځم اوکے قربان